یا مسلمانا دا پردیشیس چستا پلاس کے دے اتاتی عاریتن پسوال اغستے دے دا لگوخ او دا سوخ دا پارا کدا شستان او رکش کتان زائش تب اغا مسلمان تا دا خپل حق پورا ورکے یو مسلمان تا دی اویلی چه زما پا کور کی خادی دا زما یو دو پکو تا ضرورت تے دا یو دو رزو دا پارا تا یو دو پکی راکا اغا دا لپکی در کرل او دغا پکی تانا اسوزیدل یاد نه چا پټ کړل نو گاونډي ته مسلمان ته بدانوي چې زسو وکما ما نه ورک شو ما نه اوسوځیدل نبی علیه السلام فرمای العاریه مؤدات پس سوال د څه وخت د باره چې چا نه څه واخلي دا به په سپارې په دې کې خیانت مکه زمونږ د مسلمانانو حال وګوره ضرورتمند بی پس سوال با دا بلن یو شیز واخلی اول با پی ٹپ من کرشی چیزتی خبرم نیم لوخه با اغواری زنانا کٹوی پتیله با اغواری دیچکه با اغواری لگن و خانک با اغواری اول با من کرش چی ندی دی را کرده داغا مسلمان نبهیر او که اغیتی اغواری نو بیا ورته بهانې کوي چې ورک شو نو څه چل وکم مړی و خادي و ورک شه څه چل وکم دا وله ورکه رسول الله علیه السلام زمونږ دپاره رهنما دی د هغه ژوند زمونږ دپاره د لارې ډیوه ده د بیبي عائشه رضی الله عنها په کور کې بلې زنانه بلې بیبي پلوخی کی سالن ترکارین گل راولے گا نبی علیہ السلام تا عائشہ رضی اللہ عنہا لغصہ ورلا دا غصی دا وجن آغا لوخ پلاس باندی دکا که او غرزی دا خاور لوخ مات رسول اللہ علیہ السلام پلاس کی اغا ترکاری راٹو لئی دزمکینا او فرمائی غارت امکم مورم پکار شوی دا نبوی اخلاق دی دا کمزوری ندا دا بی غیرتوب ندے نر سڑے مومن اغا دے چی پکور کے نرم او بہر زمریش منگا بہر کی دڑان او پکور کی غړم بیگو رسول الله علیه السلام په خپل کور کې څومره نرم او د کافر په مقابله کې څومره سخت وای مورم غوسه شوې ده ترکاری را غونډه کړله او عایشه ته ویلې چې ترکاری خو مال راغلی و هغه خو زما شو او د هغې زنانه لوښی دې مات کړی دی د خاورو یو پیاله ده د خاورو یو کاسه ده ورته وایي د دې په بدل کې به وله لوښی او کاسه ورکړې دې ته وایي حقوق العباد ته چې د وړو حقوقو نه شروع وکړې چې د چا دومره حق هم په ځان نه پرېږدم هېڅکله به د الله په غټو حقونو کې خیانتګر نه راولي